دا مهم خبر نو سر ټکی اما لازم هست برای اثر بخشی بهتر این چنین گفتمان های ادامه دار باشند. دلوی او بخون کې خدای په نامه سلامونه وخت مو په خیر لا یو ټلویزیون خطر دی مهاله ورسته یو مهم خبر نو ته خراب لست په افغانستان کې د ملګری ملتونو د مرستندوی پلاوی دفتر یو نما وای چې اوسنی افغان حکومت د دشت برچی له هزارګانو په خیرخانه کې یو شمیر خزي اونجونې نیولې چې اکثرې تاجکان دي د تیر کال د ورسته دریو میاشتو پر راپور کې چې یوازې د یونما لخوا خپور شوی د امر بالمعروف وزارت په حواله ویل شوی چې د ښځو کار کول مناسب کار نه دی. لبلوري د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د دغه راپور په غبرګون کې ویلي چې دغه راپور د ناسم پوهاوي پر بنسټ لیکل شوی دی. په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه د یونما نوی راپور په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوی دفتر یا یونما په خپل تازه راپور کې ویلي چې د افغانستان اوسنی حکومت اکثره ښځې او نجونې د دشت برچی له هزارګانو او یو شمیر په خیرخانې کوتل کې چې اوسیدونکي اکثره تاجک دي نیولي دي. د تیر کال د وروستیو دریو میاشتو په راپور کې چې د یونما لخوا خپور شوی د امر بالمعروف وزارت په حواله ویل شوی چې د ښځو کار کول مناسب نه دی. د دې ادارې چارواکو په دشت برچی کې هزارګانو په خیرخانې کې د تاجک توکم ځینې ښځې او نجونې نیولې دي چې اوسیدونکي اکثره د پنجشیر خلک دي. تر نن ورځې پورې زیاتره توقیف شوې ښځې له څو ساعتونو وروسته او د محرم لخوا د دې تضمین په لاسلیک کولو سره خوش شوي چې په راتلونکي کې به د هغوی ښځینه حجاب کوي. با گذشت هر روز حق حقوق زنان و دختران با وضع محدودیت ها در افغانستان نقض می شود. با این همه اعتراض ها فریاد ها بالای جامعه جهانی که توجه جدی به زنان و دختران افغانستان داشته باشد هیچ تغییراتی نامد، بلکه حتی حالا طالبان زنان و جاده ها به بهانه بدحجابی و زندان انتقال داده می شود. در حقیقت هدف به حجابی نیست، بلکه هدف حذف زنان از جامعه است، در حالی که زنان همه حجاب را مراعات میکنند. متاسفانه در یه آخر قسمی که همه ما شما در جریان هستیم، امر بالمعروف امارات اسلامی یک تعداد دختران و زنان افغانستان را به عنوان دختران و زنان بدحجاب بازداشت کردن و سپس اینا را با ضمانت خانواده هایشان رها کردن و یه عنوان بدحجاب دادن برای زنان افغانستان، یعنی در شهنشان نیست. زنان افغانستان همیشه با حجاب بوده و با حجاب خواهی بود، حجاب شرعی داشته و یک کسی منکر نیست و بعد از این بامی حجاب شرعیشان خواهد بود. په دغه راپور کې یونما هم د بیان پر ازادۍ په محدودیتونو ټینګار کړی دی. د دې راپور په یوه برخه کې راغلی د ډیسمبر په 14مه د واکمنې ادارې د لوړو زده کړو وزارت ټولو پوهنتونونو او خصوصي تعلیمي موسسو ته امر وکړ چې له خپلو کتابتونونو څخه د نفي فقه خلاف کتابونه لرې کړي. په دې کې د شیعه عقدې سیاسي ګوندونو او د پخواني رژیم سره د تړلو خلکو لخوا لیکل شوي مواد شامل دي. اسلامي امارت د دغه راپور په غبرګون کې ویلي چې دغه راپور د غلط فهمۍ په اساس لیکل شوی دی. د افغانستان اسلامي امارت د خپل ولس په ملاتړ د اسلامي شریعت د احکامو د تطبیق لپاره خورا سترې قربانۍ ورکړې دي. اوس چې حاکمیت په لاس کې دی، باید د اسلامي شریعت ټول موارد که هغه تر نارینهو پورې اړه ولري یا تر ښځینهو پورې بشپړ تطبیق کړي. د ښځو حجاب له ښځو سره د شرعي محرم اړتیا، د ښځو د کار او تعلیم لپاره شرعي چاپېریال، همدا ډول د محاکمو لخوا په شرعي بڼه د شرعي سزاګانو تطبیق
په ټولنه کې د فکری او عقیدوي انحراف مخنیوی دا ټول د یو متحد اسلامي حکومت شرعي وجیبه او دنده ده. د اسلامي امارت تر واکمنۍ وروسته پر افغانستان په پرله پسې ډول د نړیوالو له لورې نیوکې کېږي، خو د اسلامي امارت حکومت د نیوکو په ځواب کې پرله پسې توګه باندې ټینګار کړی چې نړۍ باید د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسوهنه ونه کړي. له بل لوري د وزیران شورا سیاسي مرستیال عبدالکبیر په افغانستان کې د اروپایي ټولنې له شاژدافیر رفل او د سره په کتنه کې له پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري ویستل د نړیوالو قوانینو خلاف عمل وباله. ارګ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دې کتنه کې د وزیران شورا سیاسي مرستیال له افغانستان سره د روغتیایي پوهنې او د بنسټونو د جوړولو په برخو کې د اروپایي ټولنې د مرستو غوښتنه وکړه. د خبرپاڼې د معلوماتو پر بنسټ په دې ناسته کې د اروپایي ټولنې شاژدافیر په نړۍ کې اقلیمي بدلونونو ته په اشارې سره ټینګار وکړ چې افغانستان په دغه بدلونونو کې یو له زیانمنونکو هیوادونو څخه دی او نړۍ باید له دغه هیواد څخه ملاتړ وکړي. هر گونه اقداماتی در خصوص تسهیل امورات مهاجرین گام نیک می باشد، اما لازم هست برای اثر بخشی بهتر این چنین گفتمان های ادامه دار باشند. نقضی است که پاکستان در کنوانسیون پناهپذیر یا یعنی یکی از کشورهای است امو پنجاه چند کشوری که در دنیا مهاجر پذیر است با سازمان یا سازمان UNHCR مایده بسته کرده که پناهنده میپذیره و در مایدهشان پا بر جا است و این گونه اعمال هم نقض بشری است هم نقض حقوق بین الملل و حقوق مایداد است. خواست ما ای است که با لغو تحریم ها و شروع برنامه ها و پروژه های مرتبط به سازگاری و مقابله با تغییر اقلیم جلو بحران بشری که در افغانستان در حال شدت است گرفته شود. تشکر. د ملګر ملتونو د پراختیايي ادارې په وینا له لسو څخه اووه افغانان د خپلو لومړنیو ورځني اړتیاو د پوره کولو توان نه لري. د ملګر ملتونو د پراختیايي ادارې د راپور پر بنسټ د 2021 کال اګست میاشت وروسته نه یوازې د افغانانو کورنۍ اقتصادي ستونزې نه دي حل سوي، بلکې د دوی په منځ کې د فقر او بیکارۍ کچه هم لوړه سوې ده. د دغه راپور په یوه بله برخه کې دا هم ویل سوي چې په بېلابېلو سکتورونو کې د ښځو د بیکارۍ زیاتوالی په افغانستان کې د کورنۍ ترمنځ د بېوزلۍ د کچې د لوړېدو لامل سوی. د ملګرو ملتونو پراختیايي اداره په افغانانو کې د بېوزلۍ له زیاتوالي اندېښمنه ده. د ملګرو ملتونو پراختیايي ادارې UNDP د 2020 کال له اګست څخه د 2023 کال تر اګست پورې د افغانستان د اقتصاد او کورنۍ او په افغانستان کې د ټولنیزو اقتصادي پرمختګونو د بدلونونو په اړه یو راپور ارزولی دی. د دغه راپور له مخې له لسو څخه و افغانان د خپلو لومړنیو ورځني اړتیاو د پوره کولو توان نه لري. د دې ادارې د راپور پر بنسټ د 2023 کال له اګست میاشتې وروسته نه یوازې د افغان کورنۍ اقتصاد ښه سوی نه دی، بلکې د دوی په منځ کې د فقر او بیکارۍ کچه هم لوړه سوې ده. د افغانستان په اقتصاد او کورنۍ او ټولنیزو اقتصادي پرمختګونو کې بدلونونو د 2023 کال له اګست څخه تر 2023 کال پورې پر افغانستان منفي اغېزې کړي دي، ځکه چې له هرو لسو افغانانو څخه اووه تنه د خوراکي توکو، روغتیا پالنې، کارموندنې او نورو اړتیاو په ګډون د خپلو لومړنیو اړتیاو د پوره کولو توان نه لري. په دفترونو کې د ښځو د پام وړ کموالی د اندېښنې وړ دی چې د ملګرو ملتونو د پراختیايي ادارې په وینا په افغانستان کې د متقاعدینو شمیر هم زیات سوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. عوامل اصلی و اساسی فقر تنها بیکاری زنان و یا تحولات اخیر سیاسی در کشور بوده نمیتونه، بلکه فقر عوامل مختص خود داره.
امروزه مشکل اساسی جامعه در تولید نیست، بلکه مشکل اساسی جامعه در توزیع است. هرگاه توزیع به شکل درست و عادلانه صورت بگیرد، نه تنها فقر از بین میرد، بلکه جامعه به رفاه و کمال میرسد. لبلی خوا کارپوهان په دې باور دي چې له اوسنی اقتصادي بحران څخه د وتلو لپاره اوسنی حکومت اړ دی چې اقتصادي زیربناو ته پاملرنه وکړي. راکاری که میتونه سربخش باشه ای است که طبق یک پلان استراتژیک هم به دراز مدت و هم به کوتاه مدت برنامه ریزی صورت بگیره. در کوتاه مدت بالای بلند بردن قدرت خرید مستهلک ترکی صورت بگیره و در دراز مدت زیر ساختها رشد داده شود تا نهایتا یک اقتصاد پویا داشته باشه. دا پتانسیال کې د چې سرپرست حکومت له بیکاری او بیوزلی سره پر مبارزه ټینګار کړی او ویلي دي چې د بیوزلی لمنځه وړل د حکومت له لومړیتوبونو څخه دي. هندي رسنیو خبر ورکړی چې په متحده عرب اماراتو کې د افغانستان د سفارت شارج دافیر د دغه سفارت په یوه غونډه کې د ګډون لپاره وربلل شوی. د هندي رسنۍ د راپور له مخې په ابوظبي کې د دغې هیواد سفارت په متحده عرب اماراتو کې د افغانستان د سفارت شارج دافیر بدرالدین حقانی د هند د جمهوریت د ورځې د نمانځنې په مراسمو کې ګډون کړی. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له جوړېدو سره هند په افغانستان کې د خپل سفارت کار پای ته ورسوه او تر اوسه یې له افغانستان سره خپلې اړیکې نه دي پیل کړي. د هند د جمهوریت د ورځې د لمانځنې په مراسمو کې د افغانستان د سفارت شارج دافیر وربلل شوی. هندي رسنۍ خبر ورکوي چې په متحده عرب اماراتو کې د افغانستان د سفارت شارج دافیر د دغې هیواد په یوه غونډه کې ګډون ته وربلل شوی دی. د هندي رسنۍ د راپور له مخې په ابوظبي کې د دغې هیواد سفارت په متحده عرب اماراتو کې د افغانستان د سفارت شارج دافیر بدرالدین حقانی د هند د جمهوریت د ورځې د نمانځنې په مراسمو کې ګډون کړی. هغه قضیه چې هندي رسنیو د هند او اسلامي امارت ترمنځ تودو اړیکو ته اشاره کړې ده. کشور هندوستان نماینده سیاسی افغانستان د امارات متحده عربی را دعوت کرد، یک چراغ سبز و یک خوشبینی خوبی هست که هند میخواه رابطه را با امارات اسلامی طالبان خصوصا با شبکه حقانی رونق بده و خوبتر بسازه، چون میفهمیم که مناسبات هند و پاکستان و پاکستان افغانستان در این مقطع کار خوبی است و یک فرصت خوب برای افغانستان هم است که در با کشورهای منطقه رابط داشته باشه. په افغانستان کې د اسلامي امارت له جوړېدو سره هند په افغانستان کې د خپل سفارت کار پای ته ورسوه او تر اوسه یې له اسلامي امارت سره تفاهم نه دی کړی او له افغانستان سره یې خپلې اړیکې نه دي پیل کړي. ګمان کېږي چې د دغې هیواد له لوري د افغانستان د سفارت د شارج دافیر بلنه د افغانستان او هند په اړیکو کې نوې پاڼه پرانیزي. په اماراتو کې د هند سفارت د طالبانو دیپلومات مشغل بدرالدین حقانی ورغوشته دی، شایی پا دی که ده هند اغا اصلی هدف داوی چه هغه خلا او هغه کشمکش چه ده افغانستان او پاکستان ترمنس را غلی دی هغه لا غد که او ده دیس استفاده و که هند پوهیږي چې نن ورځ د افغانستان او پاکستان ترمنځ روابط خراب دي. بدرالدین حقانی د تیر کال په اکتوبر میاشت کې په ابوظبي کې د افغانستان د سفارت لپاره د اسلامي امارت د شارج دافیر په توګه وټاکل سو او د متحده عرب اماراتو د حکومت لخوا ومنل سو. د بهرنی چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس تانکزی د افغانستان لپاره د جاپان د ځانګړي استازي له مرستیال سره وکتل. د بهرنی چارو وزارت د خبر پانی پر بنسټ په دې کتنه کې د جاپان د ځانګړي استازي مرستیالې له افغانستان سره د جاپان مرستو ته په اشاره سره زیاته کړه چې جاپان غواړي په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې پانګونه وکړي. په همدې حال کې حامد کرزي د افغانستان لپاره د جاپان د ځانګړي استازي له مرستیال سره په جلا کتنه کې جاپان د افغانستان یو نږدې دوست وباله او د دواړو هیوادونو ترمنځ یې د اړیکو د ټینګښت او پراختیا غوښتنه وکړه. عباس تانکزی د افغانستان لپاره د جاپان د ځانګړي استازي له مرستیالې سره وکتل. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس تانکزی د افغانستان لپاره د جاپان له ځانګړي استازي سره کتلي او خبرې ورسره کړې. په دې کتنه کې میرمن میساکا او تاکاهاشي له افغانستان سره د جاپان مرستو ته په اشاره سره وویل چې غواړي په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې پانګونه وکړي. ښاغلي ستانکزي له افغانستان سره د جاپان له مرستو مننه وکړه او ویې ویل چې هیواد یې له طبیعي زیرمو او کانونو بډایه دی او په هیواد کې د هر ډول پانګونې هرکلی کوي. په ورته وخت کې د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي د افغانستان لپاره د جاپان د ځانګړي استازي له مرستیال سره په جلا کتنه کې جاپان د افغانستان د اوږدمهاله دوست هیواد په توګه وباله او د دواړو هیوادونو د اړیکو د پیاوړتیا او پراختیا غوښتنه یې وکړه.
د افغانستان لپاره د جاپان ځانګړي استاد مرستیال میسوکا او تاکاهاشی سره د لیدنې پر مهال د هیواد پر روانو حالاتو او پرمختګونو خبرې وسوې. زه د افغانستان له خلکو سره د جاپان له مرستو په ځانګړي توګه د ښوونې او روزنې او د روغتیایي خدمتونو د ښه کولو په برخه کې د مننې په څرګندولو سره د نجونو لپاره د ښوونځیو او پوهنتونونو پر بیا پرانیستلو ټینګار کوم، او په هیواد کې د تلپاتې سولې او ثبات د تعمیل لپاره د ملي خبرو اترو پیلول اړین ګڼم. آمد کرزی به مسابقه رئیس جمهور پیشین افغانستان تلاش هایی داره، اما تجربه دو سال و نیمه گذشته نشان داد که این گونه روابط و این گونه تلاش ها و دیدار ها این گونه به نفع افغانستان نبوده. قبل از اینکه برای بازگشایی مکاتب تاکید شود، برای یک تعامل مثبت با دنیا تاکید شود، هر گونه از زمانی که با دنیا یک تعامل مثبت صورت گرفت و افغانستان به مسابقه یک کشور مستقل در سازمان ملل رسمیت پیدا کرد، او زمانی تلاش ها و دیدار ها نتیجه بخش خواهد بود. خاغلی کرزی د افغانستان له خلکو سره د جاپان د مرستو په ځنګړي ډول د خونی او روزنی او د روغتیایي خدمتونو د ښه کولو په برخه کې د قدردانۍ په څرګندولو سره د نجونو لپاره د ښوونځیو په پرانیستو ټینګار وکړ، او ویل چې په هیواد کې د دایمي سولې ټینګښت ملي خبرو اترو او تعامل ته اړتیا لري. د روغتیا نړیوال سازمان په افغانستان کې د جاپان د همکارۍ له سازمان جایکا سره د شاوخوا $1 میلیون د پروژې تړون لاسلیک کړ. د روغتیا نړیوال سازمان د ایکس په پاڼه کې ویلي چې دغه تړون جاپان ته د روغتیا د نړیوال سازمان د استازي د سفر پر مهال لاسلیک شوی، او موخه یې په افغانستان کې د ساري ناروغۍ د کمولو په برخه کې همکاري ده. دا په داسې حال کې ده چې د روغتیا نړیوال سازمان اعلان کړی چې زیات شمېر افغانان د خوراکي توکو د نه خوندیتوب، د ساري ناروغۍ د خپرېدو او وچکالۍ له امله له خطر سره مخامخ دي. ما فکر میکنم زمان کمک‌های بشر دوستانه میتونه مسئولیت خود داشته باشه که از آدرس دولت افغانستان در هماهنگی با دولت و از کانال‌های دولت عبور بکنه و این در راه استراتژیک در جهت‌های انکشافی فرق نمیکنه سکتور زراعت باشه، صحت باشه یا بخش‌های دیگه افغانستان باشه، سرمایه‌گذاری شه و حتی دولت افغانستان با دست باز میتونه در بخش‌هایی که ضرورت کمک فوری است از این بودجه استفاده بکنه و دکومنت های نظارتی داشته باشه که از کارکرد از اینا نظارت بکنه. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست خلیل رحمان قنی د ملګر ملتونو د کډوالو چارو لالی کمشنری سره په لیدنه کې ویلي چې په تیر کال کې له 1 میلیون ډیر کډوال افغانستان ته راستنه سوي دي. د دغه وزارت سرپرست له ګاونډي هیوادونو څخه راستنیدونکو هیوادوالو ته د بشري مرستو د دوام غوښتنه وکړه. په دې کتنه کې د ملګر ملتونو استاذ یادونه وکړه چې د کډوالو ستونزې د پاکستان د کورنیو چارو او بهرنیو چارو وزارتونو سره شریکې کړي، او لاغوی غوښتل چې د کډوالو د کارت موده وغځوي او لاغوی سره ښه چلند ترسره کړي. او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترینګلو اړیکو له امله د تورخم لار د پرله پسې لسمې ورځ لپاره هم تړلې وه. پاکستانی رسنۍ خبر ورکړی چې د دغې هیواد د ګمرکې او چارواکي ویلي چې له ایران سره د افغانستان د سوداګرۍ د زیاتوالي او د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ترانزیټي لارو د بندېدو له امله به پاکستانی مالونه د تل لپاره د افغانستان بازار له لاسه ورکړي. د رسنۍ ویلي چې د خوراکي توکو لسګونه لارۍ له پولې څخه پېښور ته بیرته ستنې سوي دي.
اجازه ندادن راننده های افغانی که میگن پاسپورت ندارن یا ویزا ندارن یک بهانه دیگی است که پاکستان میخواهد که یک صدمه بزرگ برای تجارت افغانستان وارد کنه. اما به خاطر یک تعداد دسائس و توطئه هایی که از طرف بیرون برای حکومت نگران دستور داده میشه، این بهانه ها را میگیره و ما باید کوشش بکنیم که تمام مسائل خود را، اگر پاسپورت است، اگر دیگه است، پیش از اینکه وا این گذرگاه را بند بسازه، باید از دری ورای ما باشه. مردم ما اگر به اون طرف رفت و آمد میکنه، تجارت میکنه، باید قانونی بسازد. د امریکا او نورو لویدیځو هیوادونو لخوا راټول سوي معلومات ښایي چې اوسي جنګیالي د ایران له اسلامي جمهوریت څخه د زیاتو وسلو په ترلاسه کولو سره غواړي لویدیځ ځواکونو باندې بریدونه ترسره کړي. د دې او نورو خبرونو جزئیات په دې خبري کڅوړه کې وګورئ. د امریکا او نورو لویدیځو هیوادونو لخوا راټول سوي معلومات ښایي چې اوسي اغیان د ایران له اسلامي جمهوریت څخه د زیاتو وسلو د ترلاسه کولو په لټه کې دي. د دې معلوماتو له مخې د اوسیانو هدف دا دی چې په سور سمندر کې خپل بریدونه زیات کړي. د دې راپور له مخې امریکایي چارواکي د اوسي جنګیالۍ د پلان په اړه چې لږ تر لږه له یوې میاشتې راهیسې د بریدونو د زیاتولو په اړه معلومات څېړي. دا معلومات دا هم په ګوته کوي چې اوسي جنګیالۍ احتمال لري په سیمه کې په لویدیځ ځواکونو بریدونه وکړي. اوسي جنګیالۍ په سور سمندرګي کې خپلو بریدونو ته د یو تاکتیک په سترګه ګوري چې پر امریکا فشار راوړي چې د حماس پر ضد د اسرایلو له پوځي عملیاتو خپل ملاتړ پای ته ورسوي. دې ډلې د نومبر له نیمایي راهیسې په سره سمندر کې د سوداګریزو کښتیو په وړاندې له دیرشو څخه ډېر توغندي او ډرون بریدونه ترسره کړي دي. په تیرو لسو ورځو کې د امریکا پوځ په ځلونو په یمن کې د اوسي جنګیالیو په مرکزونو بریدونه کړي دي. په وروستي حالت کې امریکایي جنګیالیو د کښتۍ ضد توغندي ویجاړ کړل چې توغول کېدو ته چمتو سوي وه. د حوثیانو د توغندیو بي پیلوټ الوتکو له ویجاړولو سره سره دغې ډلې ویلي چې خپلو بریدونو ته به دوام ورکړي. د امریکا د جمهوری غوښتونکي ګوند د نوماندې لپاره له انتخاباتي کمپاین څخه لاس واخیست چې د اوږدې مودې لپاره د متحده ایالاتو په راتلونکو ټاکنو کې د جمهوری غوښتونکي ګوند احتمالي نوماندانو په لیست کې دویم ځای درلود. نن اعلان یې وکړ چې د دې ګوند د رسمي نوماندۍ لپاره به خپل کمپاین پای ته ورسوي. د دغه خبر په اعلامولو سره ښاغلي دونس وویل چې دوی به په راتلونکو انتخاباتو کې د امریکا د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ ملاتړ وکړي. د فلوریدا والي ویلي چې هغه د ګوند په رسمي نوماندۍ کې وروستۍ بریا ته روښانه لار نه لري. په دې حساب په ملګر ملتونو کې د امریکا پخوانی سفیره نیکی هیلی به اوس د جمهوري غوښتونکي ګوند د نوماندي په سیالۍ کې د ښاغلي ټرمپ اصلي سیاله سي. د خپل و میاشتني کمپاین د پای ته رسولو په یو پیغام کې ښاغلي دونیس خپلو مینوالو ته وویل که چیرته ما د ښې نتیجې د ترلاسه کولو لپاره بل څه کړي وای زه به یې هیر نه کړم. هغه وویل چې اوس روښانه ده چې د جمهوري غوښتونکو لومړنۍ رای ورکوونکي غواړي ډونالډ ټرمپ ته یو بل چانس هم په واک کې ورکړي. ایرنا خبری آژانس په ایران کې د بشري حقونو د سرغړونو په اړه په خپل وروستۍ میاشتني راپور کې لیکلي چې د جدي په میاشت کې لږ تر لږه نوي کسان اعدام سوي او ایران په نړۍ کې د خپلو اتباعو د اعدامولو په برخه کې تر ټولو زیات شمیر لري. د دغه احصایو له مخې د ایران دولت هره ورځ په اوسط ډول درې تنه اعداموي. په ایران کې د بشري حقونو د فعالانو د ډلې خبري آژانس په دغه راپور کې د جدي په میاشت کې د اعدام سوو بندیانو د شمیر په حواله لیکلي چې دغه حالت لا هم د اسلامي جمهوریت په قضایي نظام کې د ژوند حق څخه د سرغړونې ښکارندوی کوي. په دغه راپور کې د ارمیا په زندان کې د وفا هنارس، اریان عمری، رحمان پراووس او نسیم نظامی اعدام د دې میاشتې له مهمو پیښو څخه ګڼل کیږي. او په چین کې د ځمکې ښویدنې له امله دوه تنه وژل سوي او لسګونه نور لا درکه دي. د چین په جنوب لویدیځ کې د یونان په ولایت کې د ځمکې ښویدنې له امله لږ تر لږه دوه تنه وژل سوي او لسګونه نور لا درکه دي. پیښه پر ځای وخت 15:55 دقیقې رامنځته سوي او د لومړني راپورونو له مخې 30 کسان تر خاورو لاندې سوي دي. د چین دولتي ټلویزیون ویلي چې تر دې دمه دوه جسدونه له خټو څخه راویستل سوي دي. د 2023 کال په جنوري کې په چین کې د ځمکې ښویدو له امله لږ تر لږه 30 کسان وژل سوي وه. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ روانه خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. تر بیا د خدای په امان.